دستړي ژوند بنور زه چا چا ته پریاد کوم وای دستړي ژوند بنور زه چا چا ته پریاد کوم او لیوانه کیږم زه وسومره انتظار کوم درنه خبر نوم د دې زمانه جانانا یو ساعت کې و خاندم بیا ټول شپ جړا کوم واه ماشاءالله چا پنج شنبه جمعه لگ زرخی نسبت بل رزو تا بالکل جمعه ودت بازار جمعه بازار ده اور جمعه بازار ده خلق رازی ده دکان تم رازی مثلا در نه پکتیا مارکت یعنی نور اور جمعه بازار جمعه بای بازار لگ زرخی صبر غږ دې کېدی شي واورې څه وینا لرې وینا ورته همدغه لرم چې ته به د شپې په ارامه داسې خوبونه هم کوې ای ناځوانې ته به د شپې په ارامه خوبونه هم کوې زه خو ستا له غمه شبګرې هم کوم زه خو ستا له غمه شبګرې هم کوم او ماته مه وایه چې ډک د میخانې له شرابونه قربان ماته مه وایه چې ډک د میخانې له شرابونه زه خو کله کله اسکمه ستا د غمه ډک جامونه بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه ستړي مشه ګران لیدونکو الله دې خیر چې راسته روغ او جوړ اوسې سیلاب ردوالي او زړه احساس په درانه چوپړ کې د کابل پلازمینه د ارزان قیمت له دوه چارای څخه حاضر یم ګرانو لیدونکو نن د جمعې ورځ ده او ماشا الله په دې چارای کې سخت بیروبار ده بل د جمعې دلته جمعه بازاري نو یو ادوار هم له بیلابیل ساحونه راځي ارمان جان ته د فکام راغې لاسته ماشا الله وینې دغه مایده او درد شین تکي او د باز سامان نور خرسيږي او هوادوالم راغلي دي تر سوی واخلې او د بل لاس مرمانه ته او شاته واخلې دي چې کې نیوي خرسيږي په دې لاس کې او دلته باز ورونه ماغه چردستلي راغلي دي اوس نی واخلې او مخام موده ده زی خپل کوروته وزم وړه ما باندې ما خامې موده کې تاسو ته خبرونه چمتو کوم له وادوالو سره خبرې وکړو اندارنګ هغه ورونه مسل ته سودا کوي شیان خرڅي لاغوي سره څنګه کاروبار او په دې جمعې ورځ کې څنګه فروشات دي د موږ ملتیا او کې موږ سره مال وسه ګرانو لیدن کو بیا تاسو ته راغلا شو نه پاندې ځان کې مات چارای دی او په ټوله چارای دی البته او نوې خرسي ګنډوانی دی او دلته مرونه درېدلې دي سسنګ نه غلې دي نو سر به خبرې وترې او څه دمون مالتیا او کې سره مال وسه سلام ورور وعلیکم سلام جوړ ښه په خیر سات خدا شکر ده خیر خیر ده الله خیر خدا شکر مننه اول کې کلی دن کو د ځانو په ځنې سعود په ځنې نن مې رضوان الله دا اردار قیمت کې اوسه کې محمد شاه بابا مینا او دولسه نه نه یا چارې دې د فل حال د بازار کې ولاړ یو مصرفات لري یا غلې چې سودا زه خپل مصرفات حیات ما او خپل کې څه لرم حیات ما شکر الحمدلله او بس دلته راځم یاران دوستانو خاطر چکر ما کړو هو دوستان بس یاران دي نو بس د وړا کې تو یاران دي چکر ما کړو او بس ډېر نو څنګه دې د جمعې د ارزان قیمت په دومره چارې بازار بیروباری پکې نظر په نور اورس بیروبار خو زما ذکر له خان سان د څه په حال خټر بیروباری ولې چې بازار ډېر ګرم دی مونږه او بس نو نور خو ژوند تیری کې بس بازار بم ګرم دی بیروبار نو پکې یا بس وخت دی یعنی جمعې د خلک ډېر راځي سودا خسل لپاره جمعې چاکر د پاره یعنی د سودا میوي میوي د شام د پاره خلک راځي لکه ملمانه یاران د سال کورو ته راځي هغه د پاره لږ ځرم میوا او دا شیان سیستماتوري کنه بیروبار ډېر بازار کې او تاسو کار به څنګه وختر کې نو شکر الله سي زنه وحل او خمس سي زنم تیر کو خد کې سب
تو بس خیاطی نه خیاطی خو فکر ده بس نه خیاطی خو فکر ده خو ما گم سیزن هم اگه تو اخترو کی بس هم اگه دو اخترو کی بیا با پال با لا اخترو نه خش گرزی چه ده نی والا هم سره کی نه بول جای کی دی نه بول چا کار کن ده بول ته زه خدا کامیاب شو بس و دوستان دی و خرسا چه وی تپی شیرو نه وای والا بس لک زرا شوق مر سره ده شوق لرو دی تپی شیرو سره مونږه وادوال ته اوس ډالې کی بس شیر دا ورته ډالې کی مچ ټول وادوال خوښ شي وې د ستړي ژوند بنور ز چا چا ته پریاد کوم وې د ستړي ژوند بنور ز چا چا ته پریاد کوم او لیوانه کی کوم زو سومره انتظار کوم در نه خبر نوم د دې زمانه جانانه یا سات کې و خاندم یا ټول نش پژړه کوم واه واه ماشاءالله چا کور دې به پرای بل امیاد ته اندسی پچاس باتی کیو ہے بل شیر اوشتر ہے بس آگا تاستم ڈالی ٹول ہے وادوال سا وی تو چیز ما پر آدلو دوم را خوش آلی گی گرانزه با دو چڑو پسو کو درشم تو چی ما خوش آلوی سوم را مذکری کلا کلا در نزکا ما را ورشم دادی ٹول تا ڈالی وی نا نا ورور بس تو بخم خوش دو دا میک بواخلو دیر امانا نسمن دم وقت سلامونه ورور وعلیکم سلام ورور جان جوړ خیر سه ته خیر دی خیر شونه ژوندې اوسې خپل خیر الحمدلله ته خیر سات خیر نه دې کو ته کزانو پیژنې سعودي پیژنې نجیب الله احمد زید لوګر مرکز نه ما او راغلم چرایدو ته په خاطر د سودان ما سي شاینې مو اخلو می سپور قادر څنګه هر ورځ اندې فایل مسیر ده نن غه تنا په سودا هر هر وخت هم دلته شرایط خو د خپل مسیر د بازار او کور مند د چلو کې مال په چیر دلره تنا نن سودا نه نه کور نه مند ته د هر وخت سودا ته دلته راځي څه مصرفیت لري ورور دی ورځي بس پلان خو لا مصرفیت نسته بیکار او کوشش کی پلان لرو سه مصرفیت ځان ته پیدا نه او کاروبار جوړ کړي او خامخاز کاروبار جوړ کړي کاستم کړي خامخاز کاروبار ځان ته جوړ او ځکه به کاروبار نه کی او بیکاره ژوند کی او ځکه کور مسولیت سره په غاړه خامخا به یو کاروبار مسولیت په کور مسولیت به پتاسو بالکل د کور سرپرست مشر مثال مشر مسول کا زم ورونه نه بیل ورونه مال تل وطن کی دی زرا غل هم دلته کور سرپرست یم زم ځال له واسو توان در کی تر سو کور وشل ځان ورته مننه تاسو دې هم جوړ دي دونه خوشاله سو سی نو څنګه وتا مخکې مې راو کړه وای ټیک ټاک له مهارت لري څنګه نو ټیک ټاک خام خام زګه ټیک ټاک زه ډیر زیات کاروم او هر ټیم کاروم بیا رو کې چې یې کړې دوم په دایمه غات چې وي بل سلام علي وي کې نه نه خام څنګه ټیک ټاک نه جبلاح احمد زای ورکه خام خارس من وي په دایم لنګ د دې بالکل لای ما خپل ټیک ټاک دو دایمي ټیک ټاک کارو مس په کې مخته اچوي مثال ویډیوګانې شو نه وي اند څه کوي نه نه صرف خپل د وطن ویډیو خپل هغه خپل ویډیوګانې کوو بس ټیک ټاک اچوي په مې غمن طبیعت راسته استعمال او کله دې بس هغه سرګرمي ده نو افرین دا ټیک ټاک هم دا مې مصرفيات تر مې مصرفيات دا یې کارینه ټیک ټاک هم کده سی یې کارینه ډیر شهر خلو اورور د شاید لري ټیک ټاک نه یا نه یاره پلان خو نه لرم خو پلان نه روسي باید ویلم کوم مقصد خلکو په بنګلې جوړ کړو او مضمون خو والا اورور نو څه په بنګلې توان لري کوشش کی پلان الله مهربان ده او الله غفور رحیم زاد ته دې راته ژوند کو دا پس لیدون که تم دا فایم دا سی لخپل زندگی نخوند و خوشحالی نخوند و اخلی وطن پا امن که دا سوکالی دا خوشحالی دا ورو رکوله و سر بیروزگاری دا ورو رکوله چه هر دا بطیر شد انشالله اللہ رحیم بفور و رحیم زاده اونجا کسی دی پخوان اوست دیر خوشحالی هنی دین آقا پخوانیم تکلیپه هسته نمشکله هسته نمون دیر خوشحال ویزه که دادا گرد زشپا و رس سب امنیتیانی نسته در دیر شکر جایی در پخوانی مرگونه نسته هر چی ریسی زی مشکل نسته چوک پختنه ندر نکه ایل کم جرالی چی ریزی دادا دیر شکر جایی در که وزه کسی
زه خیر وزمی ورو خوشحاله دی ډیر مننه دونه دی خوشحاله زنده زنده باد یو نور څه خدمت مو ته بس انده جوړ روغ به بس ډیر مننه زنده دی خوشحاله دی شاید خلاص اجازه ډیر زه ګران دیدونکو ورون سره خبرې کوي دی غلی او سودا خسته ده نو ګړې خوینه ماشاالله دی وطن تولید ته څنګه یاري مال باید ګړې خوړم په چک کې زګس نو تاسو په ګونه باندې السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خير بخير شكرا لك. من تو كل يوم كنت أزعل في جنة كل يوم دي هو. بختيار صافي. بختيار صافي. لكم ولا يات صافي. للغمان ولا صافي. للغمان. فيلم بكابل كده. فيلم بكابل كده. من سن بس تو مي شاريت بتشكر رغلة يا دلتا كارك. دلتا كارك من بختيار ماركت كم دكان ده دلتا كارك من كل ما كورتا بس. بس كورتا دلي. كورتا روانه بس تاسي بيلو دي مدرسة دي. سخر ساوي كدير بعد هو ولا پنجابی کالی دکان نه بس اگر مغازه دا کالی نیو سټونه دې سټونه دې بل کړه شه دا سټو کې به سره کوم اصل بدل معلومیږي ولا اصل بدل خو وخت خبرې نو موږ غوښته مثلا د فروشینه زیات وروړو کنه د تپرچون خرڅو نه یا خه ارزنده امرازي ګرنده امرازي یا بعضی دې کوم او ارزنده او ګرنده په دې سی او معلوماتي مثال سړی پوښتنه دا تک خیر دا خبره دي دونکو مور کو ته وې ول نه بس دغه خو سوره کوم ذکر از مثلا بخمل رازي کتان رازي کرنکل رازي کاتن رازي د تکي دي خو به زاتره کې مثلا کتان خ دي او دغه کاتن خ دي دغه کرنکل من اوس د مشوره دی د خلک باندې دا سره کوم شخه ټوټه ده نرمه ده خدای متوسط بنه ان کتان مثلا کتان کو زاتره کرنکل غواړي یعنی مثلا یعنی نیمه کاټر نیمه کاټر نه غلا کا سره دا کاروبار څنګه بس خدا شکر ده خو بس په خانه مزل نشته خو نشته ولې ټول پیغو خو هغه ده اوس د ورځې کار مثال کای برابری ده یا سره کومه ورځ ولا برابری ده خو د جمعه پنځشنبه او جمعه لږه خیر نسبت بل ورځ ته بالکل جمعه ورځ ته جمعه بازار ده او جمعه بازار خلک راځي د دکان ته راځي مثلا د پکتیا مارکیټ کې نور ورځ جمعه بازار جمعه بای بازار لږه خیر نور څه مصرفیت لري بس دغه دکان ده بس هر راځي ما خام ځي حاصل نه کوي چې حاصل کوو سه مکتب هم دغه درسان سم کې خیر بس اخري کال ان شاء الله کامیاب اوسئ ورور ډیر مننه سمون د وخت کلی څنګه کوم غاوري کومه ډالې لري لاخ او کنې لري بیان لري شه دوه وای شه دوه وای زان کوخ وای ته یو خو وای پیاله ته د شراب زما ساو تخته دا پیاله ته د شراب زما ساو تخته دا توبه مخله درغ لا بیرته بیا وتخته دا څنګه دې په جذبات دې وی الله جذبات دې تمه سره په جذبات کې راځي له وختونو په یاد شي سړی د چارج هغه تیر یادونه دې په یاد راځي چې جذبات دې یادونه په یاد کړئ بس انا نه ورور سم ته مخ راک کوم پیغام نه ریلی ته کو دا بس الله دې ټوله خوشاله او کامیاب اوسه دا وخت ته انا نه سم ته مخ راک انا تاسو دې مې په وخلو ولا نه ځل خیر اوسه دوستانو خره په مات ورور سره خبرې وکړي موږ ملتیا وکړي موږ ولا شولان بس اوس پر انځورونه وګورئ دوه مې چارې له بازار څخه موږ سره مل اوسه ورونه خیر شکر ده خیر سه سات ده خدا شکر ده مننه خیر شکر ده خیر ځان کو په ځنه لیدون په تاسو دې په ځنه نوم مې کمال ده د ننګرهار اوسیدونکو ډیر خپه مې چاره کې سن دلته ځوان کا وی کار او دلته د کاروبار د بارم راغلای ما او دلته مې د خور کور د مې سره راغلای چکر راغلای مو خیر سم مصرفات لري د څه وچ کله کله کې عاشق څه ولا وران د عاشقې پړلای چیر او سو کالگی بس زماغه تقریبا یو دو کالگی سو عاشق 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 سوخته عاشق سوخته د خپل دی پر ده
نه داسې پردی دی خپله باندې نه مینېږو ځکه لانجې ډېرې لري. ته لږ لنډه شان که دا یې مینې قصه دی وکړې څه دا څه رقم عاشق سوخته یې؟ بس اخرنی پیغام یې ما ته همدغه و چې ما ته یې وویلې چې مونږ خبرې کوو په یو وړه خبره باندې وران شو، او ما ته یې اخرنی خبره همدغه وکړه چې ستا لاره جدای او زما لاره جدای، نور د ذهن او د زړه نه نه ویستل کېږي. بس په همدغې سوچونو او په فکرونو کې کله کله د هغې لاړ شم، نور ځان په یو شي کې مصروفوم چې د هماغې د یادونو څخه لرې لاړ شم، خو بیا هم نه کېږي، هېڅ مې د زړه څخه نه وځي. خیر الله نو صبر درکړي غږ دې کېدای شي واورې څه وینا لرې؟ وینا ورته همدغه لرم چې ته به د شپې په ارامه داسې خوبونه هم کوې. ای ناځوانې، ته به د شپې په ارامه خوبونه هم کوې، زه خو ستا له غمه شبګیری هم کوم، او ما ته مه وایه چې ډک د میخانې له شرابونه قربان، زه خو کله کله اسکمه ستا د غمه ډک جامونه. په وینا کې ورته وخته شعر هم جوړ کړ، دغه ته وایي کمال. وہ چھ دے امتحان پر چھ تناستم ہے دے امتحان پر چھ تناستم رایا چھ تو رانیر شو سوالنا وے دلتا بیا دے بی دمافی دلتا چلم او شراب دواڑ روڑا دلتا راتل ملنگانو کار دے دا کابلیان پہ مینا سپئی گے مینا کول خود ننگراریانو کار دے پتے خبر دے اس کو چک چک ہوا ہے ہوتا دیر خورور ماننا ماشلین تا ایواد والا تک سوائنا لرے تا سدم خیر اسے ماننا چې دغه هلته راځئ د دغې د ځوانانو دغې زړه حال خو اخلی، او تاسو نه هم ډېره مننه که زه هغه ونه ګورم، او یا هم ډېر وخت کېږي چې لیدلی مې نه دی، بس کېدای شي چې هماغه مې وګوري، او زما د زړه څخه به تاسو ته دعا وځي ځکه چې د مین تاسو ته دعا پکار ده. الله دې ورسوي اول مننه. داسې خبره یې خبره وخت ہے جدا سوئی بیا دے اللہ صبر دے مننا خوشحال ہو سی خیر سی اللہ دی عزت ہو مننا خوشحال ہو سی خیر سی ما خدا خیر اجازه دے گرانو دوستان ہو دا دی من دنیا ز خبرونه دی ارسان قیمت له تومه چاره ایسا چما دی ما ک گران انکار ار ما جان کا سی دی یو ادوال سره خبر یو اپ چا پیلا نظر لرو دی اخر کی ورور ما عاشق را ورته ماشاءالله خاصه شیرونه غواړي تر بلې خبرونه چې سیلاب رتوال ستاسو پترانه چوپړ کې از بیگم تاسو په الله سپاره مخه خو لري الله په ما.